سلامونه دوستانو، په دې هیله چې روغ او جوړ به استئ. زه نن یو ځل بیا له افغان کرکټون یوټیوب چینل څخه تاسو ته په یو بله ویډیو کې راغلی یم. په دې هیله چې ویډیو مو خوښه شي او ویډیو تر پایه پورې وګورئ. هغه ویډیو د دې په اړه ده چې افغانستان کرکټ ملي لوبډله راتلونکي استرالیا سره ټیسټ سیالي ترسره کوي. کله ترسره کوي، څه وخت به دغه استرالیا سره دغه لوبې، دې په اړه تاسو ته زه معلومات درکوم. ویډیو تر پایه پورې وګورئ، هر څه په ویډیو کې دي. دوستانو، که چیرته زموږ یوټیوب چینل مو نوی سبسکرایب کړی، همدا اوس افغان کرکټون یوټیوب چینل در سره همدا افغان کرکټون یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ. په خوا کې د بیل نشان وهئ ترڅو زموږ هره ویډیو تاسو ته په وخت سره در ورسیږي. دوستانو، افغانستان له آسټرېلیا سره سیالي چې دا د نومبر میاشتې په شپږمه نېټه چې دی ترسره کیږي، یعنې د نړیوال جام څخه وروسته به افغانستان چې دی له آسټرېلیا سره یوازینی کرکټ ټیسټ سیالي ترسره کوي. د نومبر میاشتې په شپږمه نېټه به دغه سیالي چې دی ترسره کیږي. دوستانو، دا آسیا جام او همدارنګه له نړیوال شل ورځ نړیوال جام وروسته به دغه لوبه په آسټرېلیا کې د آسټرالیا په کوربتوب به دغه لوبه ترسره کیږي، او د نومبر په شپږمه نېټه. په دې هیله چې دغه معلومات مو خوښ شوي وي، که چېرته غواړئ چې دغه ښایسته ښایسته معلومات وګورئ، همدارنګه د 2000 کال نه نیولې تر 2003 کال پورې د افغانستان ټولو لوبو معلومات وګورئ، نو ما به ډسکرپشن کې دا ویډیو په اړه لینک ما به هلته پرېښی. هغه ځای کې تاسو کولی شئ چې له 2000 نه نیولې تر 2003 پورې د افغانستان ټولو په اړه معلومات چې دی په بله ویډیو کې وګورئ. ما به ډسکرپشن کې لینک انشاءالله پرېښی وي، هلته تاسو کولی شئ هغه ویډیو هم وګورئ. دوستانو، که چېرته زموږ یوټیوب چینل مو نوی سبسکرایب کړی، همدا اوس افغان کرکټ زون یوټیوب چینل در سره ضرور سبسکرایب کړئ. مننه دوستانو، خوشحاله اوسئ.